نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليك صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. محترم و عزتمندو، دین اسلام دا یو بهترین دین دی چې دا هغه مبارک دین دی چې د پاره پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک او نور صحابه کرامو ډېری قرباني ورکړي دي. مشرانو بزرګانو د دین د پاره ډېری قرباني ورکړي دي. دا دین په سرو وینو باندې چې کوم دی راوسته دی هغوی مبارکانو په خپلې وینې ورکړي دي، خپلې قربانۍ په باندې ورکړي دي. چې دا کوم سایټ کې تاسو ته تصویر ښکاري دا یو جاپانی دی او د نه چا په مجلس کې تپوس وکړلو چې آیا تا دا اسلام ولې قبول کړلو، آیا تا دا دین اسلام ولې قبول کړلو، نو دغه جاپانی دغه انسان ډیر بهترین جوابونه ورکل. دغه مسلمان انسان خسته انداز سره دغه کس ته جوابونه ورکل چا چې تپوس کړو او څلور جوابونه ورکړي دي، خو څلور وانه ډیر زیات اهم جوابونه دي. ورته وایي چې دا اسلام ما ځکه قبول کړلو چې دا یو منطقي دین دی، یو منطقي اسلام، یو منطقي مذهب دی. او دویم جواب ورکړي چې دا یو عملی مذهب دی، دا یو عملی اسلام دی. او دریم نمبر جواب ورکړي چې دا یو سچا دین دی، رښتونه دین دی. او بیا څلورم نمبر جواب دا ورکړي چې ټول مصیبتونه په نورو دینونو کې نه حل کیږي مګر که حل کیږي صرف او صرف اسلام کې حل کیږي. د دې جواب سره حقیقت خبره ده چې کله انسان دا جوابونه ووري بیا د یو انګریز په ملک کې دا جوابونه ووري نو دا یقینا چې ډیره د فخر خبره ده. خپل اسلام باندې، په خپل مذهب باندې، په خپل دین باندې، په خپل ایمان باندې د الله تعالی هر وخت شکر ادا کول پکار دي. ځکه که انسان سوچو کې مونږ او تاسو دغه بهترین دولت الحمدلله را نصیب شوی دی، مونږ او تاسو دغه بهترین دولت الحمدلله هغه موستا په زړه کې پروت دی. نو موستا څومره بهترین یو ځکه چې هغوی کې یو کس اسلام قبول کړي نو هغه ټول زمونږ د اسلام صفت کوي بیا چې هغه اسلام کې ټول مصیبتونه هغه چې کوم د سر ته رسیږي او هغه ټول مصیبتونه الله جل جلاله په اسلام کې پورا کوي. په نورو دینونو کې دغه مصیبتونه نه پورا کیږي. او بل خبره ادام کړی دا چې دا اسلام دا د زندګۍ د تیرولو د پاره یو بهترینه نمونه ده. دا څومره بهترینه خبره ده. مونږ مسلمانان د اسلام نه هټ کر چې کوم کار وي هغه کارونه کوو. مونږ مسلمانان هم یو چونکې هغوی د انګریز په ملک کې پراته دي، خو لیکن د هغه دا جوابونه داسې دي چې دې سره د ایمان هغه تازګي وشي، د انسان د مسلمان انسان ورسره ایمان تازه شي. دومره بهترین جوابونه ورکړي دي. او 99% خلک داسې دي چې هغه کامیاب دي. په څه وجه باندې کامیاب دي؟ هغه صرف د اسلام په وجه باندې کامیاب دي، بلکې 100% خلک د اسلام په وجه باندې کامیاب دي. کله چې انسان په اسلام باندې عملی جامه اختیار کړل، عملی په باندې وکړلو، دغه انسان ته الله جل جلاله کامیابی ورکړله. هغه کامیابی هم د دنیا ورکړله او هم د آخرت کامیابی ورته ورکړله. نو زیات ساتي عزتمندو. دغه ویډیو چې دا کوم جاپانی په حق لکه دا جاپانی نوم یو کس دی، جاپانی یو کس دی، دغه کس په جاپان کې دغه ویډیو جوړه کړې وه او دغه ویډیو ته شوی وه، تپوسونه ته شوي، هغه تپوسونو جواب ورکړی. نو یقینا خبره دا ده چې دې سره د ایمان تازګي کیږي. نو الله جل جلاله دې وکړي چې زمونږ او ستاسو دغه ایمانونه تر مرګه پورې محفوظ پاتې شي او محفوظ شي او د نورو د غلطو عقاید او غلطو مذاهبونه الله جل جلاله زمونږ ایمانونه محفوظ کی او زمونږ ایمانونه د الله جل جلاله په دین اسلام باندې قائم او دائم وساتي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.